د ننګرهار د والي ویاند احمد ضیا عبدالزی وایي چې د وروستیو شمېرو له مخې په دغه پېښې کې ټول 25 تنه شهیدان شوي او شاوخوا 16 تنه نور ټپیان دي. تر دې دمه د پېښې مسؤلیت چا په غاړه نه دی اخیستی. په ورته وخت کې د وسوالو طالبانو ویاند ذبیح الله مجاهد رسنیو ته ویلي چې په دې پېښې کې طالبان لاس نه لري. د لوګر سیمه ییز چارواکي وایي چې په دې ولایت کې د ملي اردو پولیسو او د ملي امنیت ځواکونو په بېلابېلو تصفیوي عملیاتو کې د حکومت 3 وسوال مخالفین وژل شوي او 3 تنه نور ټپیان شوي دي. د لوګر د والي ویان دین محمد درویش وایي چې د عملیات له 4 ورځو راهیسې د لوګر په مرکز او په محمد اغې برکې برک او څرخ ولسوالیو کې روان وو. ښاغلی درویش وایي چې په دې عملیاتو کې 4 پاکستاني وګړي نیول شوي او د هغه راځي و اندازه درنې او سپکې وسلې د امنیتي ځواکونو لاسته ورغلي. درویش همدارنګه زیاتوي چې 12 تنه وسوال مخالفین د خپل مایندې چاودنې پر مهال وژل شوي دي. وسوال مخالفینو تر اوسه په دې اړه څه نه دي ویلي. د دفاع وزارت وایي چې په ملي اردو کې د دولت د وسوالو مخالفینو د نفوذي عناصرو د موندلو لپاره د ګمارل شوو سرتیرو د سوابقو په اړه له څېړلو او پلټنو وروسته سلګونه سرتیري نیول شوي او یا له دندې ایستل شوي دي. د دفاع وزارت وروسته له دې د استخدام شویو پوځیانو د سوابقو په اړه پلټنې پیل کړې چې د ناټو په ځواکونو د افغان سرتیرو له منځه بریدونه اوج ته ورسېدل. تر دې چې یوازې د سږ کال په اتو میاشتو کې تر 45 زیات بهرني پوځیان د افغان ملي اردو یا ملي پولیسو د ځواکونو په ډزو وړل شوي دي. د دفاع د وزارت ویان جنرال ظاهر اعظمي نن د ملي اردو د سلګونو سرتیرو د نیونې او یا له کاره ایستنې خبر اعلان کړ، خو وی نه ویل چې څومره پوځیان نیول شوي او یا برطرفه شوي دي. او د پای خبر هم دا چې د متحده ایالاتو د بهرنیو چارو وزیر هیلری کلینټن وایي متحده ایالات د چین او روسیې له هغه دریځ څخه خواشین دي چې په سوریه باندې د ملګرو ملتونو د سختو بندیزونو لګولو په کار یې له امریکا او متحدانو سره نه درېږي. کلینټن نن په پیکینګ کې خبریالانو ته وویل موږ د روسیې او چین د هغو عملو له امله خواشین یو چې د ملګرو ملتونو د امنیت شورا د سختو بندیزونو ته تصویب مخه نیسي. کلینټن د چین د بهرنیو چارو له وزیر یانګ ژی چې سره له خبرو او کتنې وروسته وویل ډیپلوماټان د سوریې د شخړې د ختمولو لپاره د فشار اچولو په نورو لارو بحث کوي. یانګ وویل چین د سوریې لپاره د ملګرو ملتونو او عربي اتحاد د نوي استازي لخزر ابراهیمي د منځګړیتوب او هلو ځلو بشپړ ملاتړ کوي. درنو لیدونکو، دا تر دې دمه وروستي او مهم خبرونه. له پاملرنې څخه مننه. بریالي اوسئ.